بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ګران لیدونکو زه شه رحمت جان ساسو د ریاضی مضمون خونکو په نن درس کې ګران زده کوونکو د لسم ټولګي د ریاضی مضمون کم عنوان چلوالو د نارمل منحنی د مرکزی ټاکونکو پرتله کول دي دا چې نارمل منحنی څه ډول ده په د کې کوم حالت متناظر ده کوم حالت متناظر نه ده د اوسط میانه او موټ په حق لبه ان شاء الله په نارمل کې چې کوم حالتونه ځان ته غوره کوي په دې حق لبه ان شاء الله په نن ورځ درس کې ګران زده کوونکو تاسو ته معلومات درکړم خو مخکې له دې نه چې نوای درس پایل کوي ولنډه کتنه به وکړو تیر شوي درس ته چې موږ په تیر شوي درس کې کوم عنوان ولوسته هو ګران لیدونکو په تیر شوي درس کې موږ او تاسو روبي او همدارنګه صندوقچه یا جبهي گراف ولوسته روبی په حقیقت کې کله چې د یو ډیټا یا د معلوماتو روبی پیدا کوو اول باید په سعودي ډول ترتیب کوو بیا د هغه نه وروسته به ډیټا باید کوټ ورته ورکو یعنی شمیره باید ورته وهو او دریم کار چې د موقعیت پیدا کوو د هغه نه وروسته موږ کولی شو روبی پیدا کړو همدارنګه جبهي یا صندوقچه گراف چې یو تصویري گراف ده په هغه کې تر ټولو کوچنی عدد تر ټولو لوی عدد یا لوی مقدار همدارنګه کیو یا لومړی چارک یا لومړی ربع دویم ربع او دریم ربع باید پیدا شي تر غوی جبهي یا صندوقچه گراف رسم کو زمونږ د نن ورځې درس د نارمل په حق را ده دا چې نارمل څنګه تعریفیږي کم مهم شاخصونه لري دا به ان شاء الله په نن ورځې درس کې ګران زده کوونکو د دې په حق له معلومات حاصل کړئ اول رسم مشخصات چې ما په تخته کې لیکلي دا په ګډه سره وګورو د هغه نه وروسته به په سلایډ کې تاسو ته معرفي کړم عنوان زمونږ د نارمل منحنی د مرکزی ټاکونکو پرتله کول ټولګی لسم ریاضي مضمون هدف او مخم دا ده د نارمل منحنی د مرکزی ټاکونکو پرتله کول پیژندل دي چې دا کوم حالتونه ځان ته غوره کوي او په څو ډوله ده راځو سلایډ ته ګران زده کوونکو تاسو متوجه اوسئ د نارمل منحنی د مرکزی ټاکونکو پرتله کول د نارمل منحنی یو متناظره منحنی ده خپله نارمل په حقیقت کې یو متناظره خپله نارمل یو متناظره منحنی د ډیر ځایونو کې کولی شو ګټه واخلو یا ترینه کار واخلو د نارمل منحنی نه چې د یو زنګ په شان شکل لري تاسو به لیدلي وي ځینې زنګونه چې په حقیقت کې دغه د نارمل شکل د نارمل شکل هماغه زنګ ته ورته ده یا دغه د نارمل توزیع په هماغه شکل کې قرار لري یا د هغه شکل ته ورته ده نو تاسو کولی شئ چې اوسط میانه او موډ یې داسې پیدا کړئ چې کله نارمل په پام کې نیسو دا په حقیقت کې متناظره ده نو اوسط میانه او موډ د ټولو برابر او مساوي ده ولې دا په دې خاطر چې دا خو اعظمي ټکی لري یا اعظمي نقطه لري نو کله چې نارمل اعظمي نقطه لري هماغه نقطه اعظمي هم میانه کېږي هم اوسط کېږي او هم موډ کېږي ځکه چې دا متناظره ده او متناظره په دې معنا چې د اوسط میانه ښي لوري ته کوم ډیټا چې پراته ده او د اوسط میانه کیڼ لوري ته چې کومه ډیټا برابر پراته ده دا دواړه سره څه شی دي مساوي او برابر دي او دغه نارمل په څو حالاتو کې تاسو مطالعه کولای شئ تاسو وګورئ دلته دوه نارمل ما په پام کې نیولې دي دا فریکونسي وي او دا ایکس آی د معلوماتو محور وي او افقي محور د معلوماتو یو عمودي فریکونسي وي تاسو وګورئ دغه نارمل په حقیقت کې دا متناظره ده چې متناظره و دلته مین میدن مود یعنی اوسط میانه او مود د ټولو مساوي ده دغه نقطه تاسو پیګی د ریاضي له مخې نه چې دا اعظمي ټکی دی اعظمي نقطه ده کله چې دا متناظره وي نارمل متناظره وي دغه اعظمي ټکی هم میانه کېږي هم مود کېږي او هم چه کېږي اوسط کېږي او دا خبر از دکه چې د دې اوسط میانه نه ښي لوري ته کومه ډیټا چې واقع ده پرته ده او د اوسط میانه نه کیڼ لوري ته چې کومه ډیټا یا معلومات پراته دي دا دواړه سره څه شی دي دواړه سره مساوي یا برابر دي دلته هم تاسو وګورئ دا هم د ایکس محور افقي محور ایکس آی د فریکونسي وای محور نو دا هم یو متناظره منحنی ده چې دې ته موږ نارمل منحنی وایو په نارمل منحنی کې تر ټولو لوی ټکی لوی نقطه دغه ده چې دې ته اعظمي پوینټ ویل کېږي مکزیمم پوینټ همدغه اعظمي ټکی کله چې دا نارمل متناظره وي مین میدن مود یعنی اوسط میانه او مود ټول یې مساوي دي ټول په همدغه ټکی کې قرار لري او د دغه اوسط میانه نه ښي لوري ته کوم ډیټا چې واقع ده او د اوسط میانه نه کیڼ لوري ته کومه ډیټا یا معلومات چې واقع دي دا دواړه سره څه دي دا دواړه سره مساوي او برابر دي
دغه دو انزور ته تاسو پام وکړئ. دلته هم من یو منحنی لرو په دغه تصویر کې یا شکل کې. خدا منحنی متناظره نه ده. که متناظره و خو بیا نارمل ده، دا قانون به تطبیقیږي. که متناظر نه وي بیا څه حالت ده؟ تاسو ګورئ چې دا متناظره نه ده. دلته مین او صد ده، دلته میدن او دلته موټ. دلته هم تاسو وګورئ چې دلته اوسط مین میدن او موټ، یعنی اوسط کین لوري ته ده میانې راغلی. کله چې اوسط د میانې کین لوري ته واقع وي، تاسو متوجه اوسئ کومه ډیټا یا معلومات چې د میانې ښي لوري ته واقع دي، د هغه معلومات نه چې د میانې کین لوري ته بخښنې سره د اوسط کین لوري ته واقع دي، دا پکې زیات دي یا ډیر دي. او که داسې یو حالت وه چې میانه د اوسط کین لوري ته وه، دلته میانه د اوسط ښي لوري ته ده، کله چې میانه د اوسط ښي لوري ته وه، هغه ډیټا یا معلومات چې د اوسط ښي لوري ته قرار لري، دا ډیر دي نظر هغه معلوماتو ته چې د اوسط کین لوري ته قرار لري. او په دغه کې تاسو وګورئ، په ده انځور کې دلته اوسط لرو، دا میانه ده او دا هم موټ ده. نو تاسو ګورئ چې میانه د اوسط کین لوري ته واقع ده، میانه د اوسط کین لوري ته واقع ده. په ده حالت کې کوم معلومات چې د اوسط نه ښي لوري ته قرار لري، د هغه معلوماتو څخه کم ده چې د اوسط کین لوري ته قرار لري. چې دا حتما په خپل کتابچه کې یادداشت کړئ. د نارمال په مرسته موږ ډیر کارونه په خپل ژوند کې کولای شو. کله چې نارمال منحنی یعنی متناظره یو منحنی په پام کې ونیسو، ډیر کارونه موږ کولای شو چې شی کو په پام کې ونیسو. مثلا که تاسو غواړئ چې یو نمایش ترسره کړئ، په حقیقت کې په څو حالاتو کې کولای شئ چې دغه په زیړ رنګ کوم ماشومان چې دي، دا په اوسط ډول قرار لري، او د دې نه دې خواته کوم ماشومان چې په سپینو جامو دي، دا په حقیقت کې په های لیول یا په لوړه لیول قرار لري، او د دې سره رنګ کالی چې کوم زده کوونکو اغوستي، دا په حقیقت کې بیا په ټیټه سطحه قرار لري. نو تاسو ګورئ چې دا یو نارمل ده، دغه برخه یې افریج یا اوسط ډول ده، دا یې هایر کېږي لوړه سطحه، او دا یې ټیټه سطحه یا په ټیټه سطحه کې دلته دې خواته قرار لري، دا یې په میانه حالت قرار لري، او دا یې په لوړه سطحه کې قرار لري. تاسو کولی شئ چې مثلا د خپل د زده کوونکو آی کیو هم په نارمال ډول څه شی کوي ښکاره کوي. یا مثلا داسې یو بل انځور دلته ما هم په پام کې نیولی، که چیرته د خپل د زده کوونکو آی کیو یا استعداد پیدا کوئ، نو تاسو حتما په نورمال منحنی کې هغه کولی شئ وښیئ. دغه نورمال منحنی دلته کوم زده کوونکي چې قرار لري د آی کیو له نظره په اوسط ډول قرار لري. په کوم ډول؟ په اوسط ډول. اوس د دغه خط نه آخواته هغه زده کوونکی چې قرار لري د آی کیو یا د ذهني استعداد له نظره په لوړه سطحه کې قرار لري، او د دغه خط نه دې خواته، دا خو نارمل متناظر ده، دې خط نه دې خواته دا زده کوونکی د ذهني استعداد یا د آی کیو له نظره په ټیټه سطحه قرار لري. نو تاسو وګورئ دغه آی کیو یا کوای شو ونې د زده کوونکو پیدا کو، یا وزنې، هر ډول معلومات کولی شئ په نورمال ډول کاره کوي. دلته مثلا که زه وغواړم آی کیو یا ذهني استعداد د خپل زده کوونکو مثلا معلوم کو، په نورمال ډول کولی شو دا ښکاره کو. دلته په نورمال حالت کې دلته هر زده کوونکی چې قرار لري، یعنی د ذهني استعداد یا د آی کیو له نظره په اوسط ډول قرار لري، او د دې خط نه آخواته په لوړه سطحه قرار لري، دې خواته په ټیټه سطحه قرار لري. چې تاسو وګورئ دا یو منحنی ده، متناظره ده. په دغه متناظره کې مو پام وي چې اوسط د دې، موټ د دې، او میانه د دې، دا ټول سره څه شی دي؟ مساوي دي. او د دې اوسط نه آخواته کوم ډیټا چې ده او کیڼ لوري ته کوم ډیټا چې ده، دا دواړه سره څه شی دي؟ دا دواړه سره مساوي دي. مثال به وروسته ګران زده کوونکو تاسو ته حل کړم چې موږ ته مثال راکړی، په لاندې ګراف کې اوسط او میانه پیدا کړئ. دا موږ ته یو ګراف راکړی،
معلومات منگ ترا کردی دی یاو دوا دری چلور پینزه شپاک و اتا او ده دی فریکونسی چه وای بهواری فریکونسی ده فریکونسی ایده اکس آی یعنی معلومات زمانگ دا یاو نتر اتو پوری دی یاو دوا دری چلور پینزه شپاک و اتا او فریکونسی ایده زغوارم چه ده همدغ گراف چی شای پیدا کم او ست پیدا کم او هم دارنگ میانه پیدا کم نو دا مثال با پتخته که گرانز ده کون که تاسته حل که مخ کلده نه لیک نور معلوماتم باید تاسی زان سرا ولره تاسی متوجه وسی دلتا ما درې شکل په پام کې نیولې دي دا اول شکل دا دا هم دوه شکل نور دي دلته تاسو وګورئ دغه نورمال متناظره ده چې متناظره و دغه در ټولو لوی ټکی ده چې دې ته ماکسیمم پوینت ویل کېږي ازمي ټکی کچیر دا نورمال متناظره وي لوی ټکی یا تر ټولو و چت تکای چې ماکسیمم پوینت ده هم دغه تکای هم اوسط کېږي هم موټ کېږي هم میانه کېږي دلته تاسو ته ولیکم چې ایکس بار اوسط ده ایکس بار چی شی ده اوسط او میدن دا په حقیقت کې میانه کېږي میانه میدن او بل لرو موټ موټ ام او دی دا ایم موټ نو کله چې نورمال متناظره وي اوسط موت میانه دا درې وړو قیمت یا مقدار سره مساوی ده تر ټولو لوی ټکی اعظمي ټکی هم اوسط موت او میانه کېږي او بل خبره دا حتما خپل کتابچه کې ولیکئ چې دغه اوسط نه ښي لوري ته کوم معلومات یا ډیټا چې قرار لري او د اوسط نه کیڼ لوري ته کوم ډیټا معلومات چې قرار لري دا دواړه سره مساوي او برابر دي ځکه دا متناظره ده نو معلومات د دواړو لوري د اوسط نه ښي لوري ته او کیڼ لوري ته دا دواړه سره مساوي دي دغه دوه شکلونه چې ما تاسو ته رسم کړی دي دغه ښه متوجه اوسئ ګران زده کوونکو دلته تاسو ګورئ چې دا متناظر نه ده دا غیر متناظر ده غیر متناظر او دا هم غیر متناظره ده یعنی متناظره نه ده که متناظره وه بیا دغه تطبیقی که غیر متناظره وه څه خبره کیږي تاسو وګورئ چې دلته موټ ده تر ټولو لوی ټکی موټ یعنی ډیر تکرار راغلی وي نو دا موټ څه دای میانه اوسط ده او دای په بکنې سره دای میانه شوه او دایم اکس بار اوسط شه تاسو وګورئ دلته تاسو ګورئ چې اوسط او دا میانه میانه د اوسط ښي لوري ته واقع ده میانه د اوسط ښي لوري ته واقع ده په دې معنا چې دلته موټ موټ لوی ده د څه شي څخه آفرین داسې یم که چېرته ولیکو صحیح خبره ده یعنی اوسط د میانې نه کوچنی ده د میډن نه او میانه د موټ نه کوچنی ده په دغه غیر متناظر انځور کې تاسو ګورئ چې اوسط د میډن نه کوچنی ده او میډن د موټ نه کوچنی ده ځکه چې دا اخوته معلومات ډیریږي او دې خواته کمیږي نو اوسط له دې نه کوچنی ده او دا د موټ نه کوچنی ده په دغه حالت کې ښې زما دې خبرې ته متوجه اوسئ کچیر میانه د اوسط نه ښي لوري ته واقع وي کچیر میانه د اوسط ښي لوري ته واقع وي ښه اوس متوجه اوسئ هغه معلومات چې د اوسط نه ښي لوري ته واقع دي د هغه معلومات نه چې د اوسط کیڼ لوري ته معلومات دي دا ډیر دي بیا یې تکرارم کچیر میانه د اوسط ښي لوري ته واقع وه چې دلته ښي لوري ته واقع ده میانه د اوسط ښي لوري ته واقع ده نو تا خبره متوجه اوسئ هغه معلومات چې د اوسط نه ښي لوري ته واقع دي نظر هغه معلومات ته چې د اوسط کیڼ لوري ته واقع دي دا ډیر دي یعنی دغه معلومات دي او دا هم معلومات وي دلته نو هغه معلومات چې د اوسط نه ښي لوري ته دي دا ډیر دي نظر هغه معلومات ته چې د اوسط کیڼ لوري ته دي په دغه حالت کې دویم حالت ته متوجه اوسئ په بی حالت کې یا بی شکل کې چې دا هم غیر متناظره ده دلته دا موټ ده دا میانه ده او دا اوسط چې دلته موټ کوچنی ده د میانې نه او میانه کوچنی ده د څه شي نه اوسط نه ولې خو د اکس لوري ته چې دا غځیږي دلته خو معلومات ډیریږي نو په دې خاطر اوسط د اکس لوري ته نږدې ده معلومات ډیر دي نو اوسط د میانې نه دلته به میانه ولیکئ اوسط د میانې نه لوی ده او میانه د موټ نه لوی ده په داسې حالت کې ښه توجه وکئ دلته اوس یوه پوښتنه کومه میانه د اوسط ښي لوري ته واقع ده که کیڼ لوري ته
ما شاء الله بالکل هم داسه ده میانه ده اوسط کیلوری تواقع ده نو کلا چه میانه ده اوسط کیلوری تواقع و حقا معلومات چه ده اوسط کیلوری تواقع دی نظر حقا معلوماتو تا چه ده اوسط کیلوری تواقع دی یعنی ده خو اوسط چه حقا معلومات چه ده اوسط کیلوری تواقع دی نظر حقا معلوماتو تا چه ده اوسط کیلوری تواقع دی ده لگ دی ده چه دی؟ ده لگ دی یا کم دی بیای تکرارم کچیر میانه د اوسط کیلوری تواقع و نو تاسو دا خبر از آن سره یاد ولرای هغه معلومات چې د اوسط کیلوری تواقع دي کم دي لګ دي د هغه معلومات څخه چې د اوسط کیلوری تواقع دي په دغه حالتو کې حتما ګرانز د کوونکو دا غیر متناظر حالتونه دا شک شرط باید په پام کې ونیسئ اوس برا شو مثال ته من ته مثال د سرا کړای و چې یو جدول البته یو غیر کړه گراف گراف را کړه او دغه گراف په حقیقت کې ایکس آی چې معلومات دی او دام فریکونسی ده معلومات من ترا کړی یو دوا درې څلور پنځه شپږ و او اته دلته فریکونسی را کړی ده ای فریکونسی څو را کړی ای زه غواړم چې د دغه فریکونسي چه شی پیدا کړم د دې فریکونسي چې ما ته را کړې ای او معلوماتم دی یو دوه درې څلور پنځه شپږ و اته د دغه اکس بار پیدا کړم اوسط او بیا یې چه شی پیدا کړم میانه میدن میدن یعنی میانه پیدا کوم نو اول اوسط چې پیدا کوم څه رقم پیدا کیږي کله چې تاسو ته فریکونسي در کړې و اوسط به داسې پیدا کوئ څه رقم مجموعه ده اف آی ضرب د اکس آی چې آی د یو نه قیمت اخلي تر اینه تقسیم پر چه شي مجموعه د اف آی مجموعه د اف آی آی د یو نه قیمت اخلي تر اینه پورې دا فرمول د اوسط یا د اکس بار ده نو دلته لیکم اکس بار مساوي کیږي فریکونسی په معلوماتو کې ضربیږي اول معلومات څو ده یو دا په فریکونسی کې ضرب که ای جمع بیا دویم معلومات دوه په فریکونسی کې ضرب که ای جمع دریم معلومات درې ده په فریکونسی کې ضربیږي جمع څلورم معلومات په فریکونسی کې ضرب که جمع پنځم معلومات چې پنځه ده په فریکونسی کې ضربیږي جمع شپږم معلومات په فریکونسی کې ضرب جمع اووم معلومات په فریکونسی کې ضرب جمع اتم معلومات په فریکونسی کې ضرب او په مخرج کې فریکونسی د جمع حالت نو څو معلومات لري اته اته واره به فریکونسی جمع کې ای جمع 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 ای ځکه اته معلومات دي اته واره به فریکونسی سره چه کې جمع کې نو دا اکس بار یا اوسط مساوي کېږي یو ضرب ده ای ای جمع دو ضرب ده ای دو ای جمع درې ضرب ده ای درې ای جمع څلور ضرب ده ای څلور ای جمع پنځه ضرب ده ای څو کېږي آفرین پنځه ای جمع شپږ ضرب ده ای شپږ ای جمع اووه ضرب ده ای اووه ای جمع اته ضرب ده ای اته ای مخرج کې دا ټول سره جمع که څو دانې دي اته دانې ای بشي دا مساوي کېږي دا مساوي کېږي نو دلته دا ټول چې سره جمع کم ای جمع دوه ای درې ای درې ای جمع درې ای شپږ ای شپږ ای جمع څلور ای لس ای پنځه لس ای یوویشت ای یوویشت اته ویشت ای اته ویشت ای د اته ای سره جمع کوم اته ویشت ای چې د اته سره جمع کړو د اته ای سره نو دا به شي څو شپږ دېرش ای څو ای شپږ دېرش ای په صورت کې شپږ دېرش ای او په مخرج کې څو اته ای این د ای سره خلاصیږي ښایي ځواب یې څو راغی شپږ دېرش پر اته چې د اختصار وړ ده تاسو کولی شئ چې دا اختصار هم کوي په څو اختصاروو کولی شو چې په څلورو اختصار کړو دوه په څلورو کې اته څو په څلورو کې شپږ دېرش کېږي نهه په څلورو کې شپږ دېرش نو نهه چې په څلورو وویشي څو کېږي څلور اشاریه پنځه د موږ د دغه گراف اوسط څو راغی آفرین څلور اشاریه پنځه اوس راځم میانه پیدا کوم بی جز پیدا کوم بی جز میانه میانه څنګه پیدا کیږي تاسو متوجه اوسئ میانه
په حقیقت کې دا رقم پیدا کو ټول معلومات د یو نه تر څو دي اته اوس دلته میانت څنګه په پام کې نیسو درې معلومات دی خواته که په پام کې ونیسو درېم دی خوا د دغه اوسط پیدا کوي همدغه په حقیقت کې څه شی کېږي میډن یا میانه کېږي نو دا څو دي څلور او پنځه دا به دواړه سره جمع کړي څلور جمع پنځه په څو تقسیمو په دوو چې دا میانه یې پیدا شي څلور او پنځه نه نه چې په دوو وشي څو کېږي څلور اشاریه پنځه نو تاسو متوجه اوسئ چې میانه یې څو راغله میانه یې څلور اشاریه پنځه شوه ګرانو لیدونکو راوښتم دغه د نن ورځې درس به په خلاصه ډول تاسو ته بیان کړم په نن ورځې درس کې موږ د نورمال یا د نارمال په حق له معلومات حاصل کړل که چیرته یو نارمال متناظره وي د زنګ شکل لري او تاسو متوجه اوسئ چې په ده کې تر ټولو لوی ټکی چې اعظمي ټکی ده د هغه اعظمي ټکی موټ میانه او اوسط کېږي او کوم معلومات چې د اوسط نه ښي لوري ته دي کوم معلومات چې د اوسط کیڼ لوري ته دي دواړه سره مساوي دي ځکه نارمال متناظره ده او که چیرې غیر متناظره وه نو دو حالت په پام کې نیسو چې اول او دویم حالت ما تاسو ته تشریح کړم چې په دې کې یا میانه د اوسط ښي لوري ته واقع کیږي او یا میانه د اوسط کیڼ لوري ته واقع کیږي چې دواړه مختلف حالتونه لري ګران زده کوونکو دا زموږ نننۍ درس چې تاسو یې ځان لپاره ما تقدیم کړ تر بل درس تاسو په لوی پاک الله سپارم خاط او بریالي اوسئ.